بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ټو IMS لرنرز. د خیبر پختونخوا ټیکسٹ بک بورډ پېښور اردو جماعت اول د فرست کلاس سټوډنټانو السلام علیکم. ٹیسٹ ایڈیشن نصاب 2020 کے مطابق د فرست کلاس ګلونو ماشومانو مونږ بیا تاسو ته د اردو په کلاس کې حاضر یو. راځو مونږه اردو بک کې نیکسٹ کم ټاپک ته هغه به تاسو له درکو. مونږ به دې کې چې کوم بیسیک سبقونه دا ټول مونږه دې کې ختم کړیو. راځو نن با کوم سبق نمبر 1 چې دا به وایو. سبق نمبر 1 حمد. ٹھیک ده؟ حصہ دوم دویمه حصہ ده. سبق اول نمبر سبق ته حمد. نو لومبه هو تاسو دا پیژنئ چې حمد څه ته وایي. صحیح ده؟ ډېر سټوډنټس به دا سوي چې د دې په معنا باندې باندې پوهیږي. نو د هم ډیفینیشن د هم معنا موږ داسې کولای شو چې هم هغه ته وایي هغه نظم ته چې په کوم کې د الله تعالی صفات بیانېږي، د الله تعالی بڑای پکې بیانېږي، هغه نظم ته بسوي حمد. ٹھیک ده؟ راځو دا حمد حمد وہ نظم جس میں اللہ تعالی کی صفات یا بڑائی بیان کی گئی ہو اسے ہم کہتے ہیں. ٹھیک شو؟ هغه نظم چې په کوم کې موږ د الله تعالی صفات او بڑائی بیانو هغه ته بسوي هغه نظم ته وایي حمد. لومبه راځي ګوره تلفظ سیکه. دا کم ټکی چې لاندې راکړي دي د دې تاسو کوي تلفظ ازدا کوي. صحیح ده چې دا ټکی څنګه ویل کیږي څنګه ادا کیږي. وګورئ خدا. خدا څه ته وایي؟ خدای ته وایي. الله تعالی یادوي خدا. صحیح ده؟ بیا سری آړو. آړو دا د دې تلفظ دی. ښا پیش دی ګورړې باندې آړو. آړو دا یو فروټ دی. بیا راځي بادل. بادل. بادل څه ته وایي؟ ورېځې ته وایي. بیا راځي بارش. بارش. بارش څه ته وایي؟ باران ته. او لاست ون سره چاند. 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 چاند څه ته وایي؟ سپوږمۍ ته. ٹھیک شو؟ نو دا د دې هغه مشکل الفاظ دي. اوس راځو دا د دې هغه تلفظ موږ تاسو ته ویلو. اوس راځو دا تاسو ته په خوږه واس سره وېما. ٹھیک ده؟ لکه ډېر د سټوډنټس وی چې هم دا غي چې کوم انداز دی د ویلو هغه باندې نه پويږي. هم دا خستا واس سره وای په خوږه واس سره وای ځکه چې په دې کې د الله تعالی بڑای بیانېږي. ټیک ده؟ نو دا په خا واس سره وای. نو زه دا تاسو ته ول وېما صحیح واس سره خوږه واس سره بیا به د دې مشکل الفاظ هغه به وایو او کوم تشریح چې دا هغه به تاسو له درکم. ټیک شو؟ راځو وګورته کې ګورخه. سب کو بنایا میرے خدا نے ہر ایک جانے ہر ایک مانے. سب کو بنایا میرے خدا نے ہر ایک جانے ہر ایک مانے. آم اور آڑو سیب اور سردے انگور کیلے پل میٹھے میٹھے. سب کو بنایا میرے خدا نے ہر ایک جانے ہر ایک مانے. سب کو بنایا میرے خدا نے ہر ایک جانے ہر ایک مانے. ہوا اور بادل چاند اور تارے بارش کا پانی پل پھول سارے. سب کو بنایا میرے خدا نے ہر ایک جانے ہر ایک مانے. سب کو بنایا میرے خدا نے
हर एक जाने हर एक माने हर एक जाने हर एक माने قیوم نظر دا هم چا لیکلی دی قیوم نظر دا د مصنف دی دا چې چا تیار کړی دی چا لیکلی دی ٹھیک شو نو دا ما تاسو ته په خوږ اواز سره ویلي اوس راځو د دې مشکل الفاظ ته صحیح ده لکه بدی حمد کې سوی مشکل الفاظ ته ګوري سب کو بنایا میرے خدا نے صحیح ده وای دا ټول هر څه سب کو بنایا بدی دنیا کې چې دا سدي دا ټول چا پیدا کړی دي زمون رب پیدا کړی زمون خدای پیدا کړی دي ٹھیک ده هر ایک جانے هر ایک ماننے او هر یو کسی سکی پیجنی او هر یو کسی منی لکه هر چاته پته ده چې دا ټول دنیا کې چې څومره سيزونه دي نعمتونه دي دا څومره چې موږ ته سخکاری دا چا پیدا کړی دي الله تعالی پیدا کړی دي ٹھیک ده کنه معنی ستوي منلو تا ٹھیک شو आम और आड़ू सेब और सर्दे आम मेवा दा फ्रूट दे आम यादई और आड़ू आड़ू सेब सीव यादई और सर्दे सर्दे दा हम यो किस्म फ्रूट्स दे सही ده کنه دا ټول چا پیدا کړی دي انګور کېله پل میټه میټه انګور یادئی کېله کېله یادئی پل میټه میټه او نور چې کوم پل فروټس دي خواږه خواږه صحیح ده خواږه خواږه دا ټول فروټس دا چا پیدا کړی دي الله تعالی پیدا کړی دي صحیح ده میټه میټه خوږ ٹھیک ده دا د دې مشکل الفاظ دي صحیح ده کنه مشکل الفاظ ته وګ دی تاسو دې دوباره معنی لیکل شي او ځان سره نوٹ کوئ ښا بیا وای سب کو بنایا میرے خدا نے هر ایک جانے هر ایک مانے سمره سيزونه چې په دې دنیا کې چا پیدا کړی دي زمون رب زمون خدای پیدا کړی دي هر ایک جانے هر ایک مانے او ټولو ته پته ټولو په دامنی چې دا الله تعالی پیدا کړی دي ٹھیک شو نیکسٹ کم شیر راځي ګوره هوا اور بادل چاند اور تارے هوا یادای صحیح ده کنه اور بادل بادل څه ته وریځ ده وریځ یادای چاند اور تارے سپوږمۍ او ستاره یادای ستوري یادای دا چا پیدا کړی دي الله تعالی پیدا کړی دي بارش کا پانی پل پول سارے او بارش څه ته باران تا د باران اوبو پانی اوبو ته وای پل پول سارے کم چې ګلونه دي داغه پول دي دا ټول دا چا پیدا کړی الله تعالی پیدا کړی دي نیکسٹ لاسٹ ون ګورئ سب کو بنایا میرے خدا نے ہر ایک جانے ہر ایک مانے سمره سيزونه چې دي دا چا پیدا کړی زموږ رب پیدا کړی الله تعالی پیدا کړی هر یو کس ته خبر دی او هر یو کس منی چې دا ټول سيزونه الله تعالی پیدا کړی دي ٹھیک ده نو دا د دې هم دا مشکل الفاظ ما تاسو هم دا ویلي تاسو بیا ولا کاپي کې خپل نوٹ شکل تان له جوړولې شي مشکل الفاظ لیکلې شي ټیک شو کنه دین علاوه د دې تشریح هم کو دا شعرونه دي کنه اشعار دي دا نو د دې تشریح کو چې د دې شډلمبي شعر سو تشریح دا دویم سو دا دریم د ټولو تشریحګانی بکو ٹھیک شو بیا راځي ګوره ټهره اور بتائے آپ کے آس پاس اللہ تعالیٰ کی کون کون سی نعمتیں موجود ہے ٹہرے سید لکسات ودرے گئی او منگتا ہوئے وی تاسو سره آس پاس تاسو سره اخوا دی خوا د الله تعالی کم نعمتونه موجود دي صحیح ده نو تاسو کتلی شي ګوره لومبه خو چې الله تعالی موږ له خسته ژوندۍ را کړی دا یو غټ نعمت دی ٹھیک ده بیا خسته لاسونه خپې دین علاوه خسته ماحول غرونه سپوږمۍ ستوري خسته فروټس میوې بوټي دا ټول نعمتونه دي صحیح ده دا تاسو لیکلی شي د دې جواب تیارولای شي لاندې بیا راځي ګوره हम ने सीखा او موږ څه زده کړل دې سبق کې الله تعالی نے دنیا کې هر چیز بنای موږ دې سبق کې دا څه زده کړو چې دا څومره سيزونه موږ ویل څومره نعمتونه څومره دا نعمتونه راکړي دي الله تعالی دا چا جوړ کړی دي دا الله تعالی جوړ کړی دي ای په دې دنیا کې هر یو شی الله تعالی پیدا کړی دی الله تعالی جوړ کړی دي ٹھیک ده کنه نو په دې سبق کې موږ دا زده کړل او د دې سبق دا چالي کړل دي قیوم نظر ٹھیک شو اوس راځو د دې هم تشریح طرف ترازو د اشعارو دلته دا ما به دی پیج باندې تیار کړی دی تاسو د پاره دا وګورئ هم د سبق نمبر 1 دی او لومبه شعر دی ګوره سب کو بنایا میرے خدا نے دلته یو خبره مالی کلی اشعار کی نثر او تشریح د دې څه مطلب دی دا خو شعرونه دي کنه خو نثر څه ته وای دا شعرونه دي او چې کله یو سبق فهم کی وي هغه ته سوی نثر او چې کله دا هغه تشریح کوي د شعرونو هغه ته تشریح وای صحیح ده لکه وضاحت ٹھیک شو نو ګوره لومبه سره راځي لومبه شعر ته ګوره سب کو بنایا میرے خدا نے ہر ایک جانے ہر ایک مانے صحیح ده دا غلومبه شعر دی نثر فارم کې موږ څنګه لیکل ګوره ہر ایک جانتا ہے اور ہر ایک مانتا ہے کہ سب کو میرے خدا نے بنایا ہے دا موږ نثر فارم کې ولیکل
وای هر یو کس پویږي، هر یو کس پوی دی او هر یو کس منی چې دا ټول کې سب کو میرے خدا نے باندې دا ټول سيزونه الله تعالی زمونږ رب سکړی دی، پیدا کړی دی، جوړ کړی دی. دا نثر کې مونږ ولیکل. بیا د دې شعر تشریح سره ګوره، اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں، جانوروں، پرندوں اور پودوں کو پیدا کیا ہے. په دې شعر کې شاعر سوی کې الله تعالی سره ټول انسانانو، زناورانو، پرندو او کمبوټي چې دي ټول سيزونه الله تعالی پیدا کړی دي. اس بات کو سب جانتے ہیں، دا خبره ټول بدی پویږي، دا پیژني، دا دوی ته پته ده. اور اس بات کا اقرار کرتے ہیں، د دې خبره اقرار کوي، گواہی ور کوي کہ خالق صرف اللہ تعالی ہے، چې خالق هغه صرف الله تعالی دی. ٹھیک شو؟ لکه شاعر خو به دې شعر کې دا یسو ټکی لیکلي دي، دا ګوره دوه فکری دي، صحیح ده؟ دو جملې دي ګوره، خو دې کې د غټ غټ ټکی راغون کړي دي، دا ګوره په دوه جملو کې لیکلي. خو چې کله موږ د دې ټکو تشریح کوو، دا بیا مکمل د تشریح دا راځي، وضاحت به بیا دې کې راځي تشریح کې. ٹھیک شو؟ بیا ورپسې دویم شعر راځي ګوره. ها، دویم شعر سره آم اور آړو، سیب اور سردے، انګور کیلے پل میٹھے میٹھے. د دې تشریح او نثر سره راځي ګوره، آم اور آړو، سیب اور سردے، انګور کیلے پل میٹھے میٹھے. نثر به موږ څنګه لیکو؟ آم، آړو، سیب، سردے، انګور اور کیلے میٹھے پل ہے. وای آم، آړو، دا سیب، سردے، انګور او کیلے دا ټول خواږه خواږه پل دي، فروټس دي. بیا د دې شعر تشریح کې سوی ګوره، اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آم، آڑو، سیب، انگور، سردے اور کیلے پیدا کیے ہیں. په دې شعر کې شاعر وایي چې الله تعالی دا فروټس پیدا کړی دي، آم، آڑو، سیب، انگور، سردے دا ټول پیدا کړی دي. اللہ تعالیٰ نے یہ سب انسان کے فائدے کے لیے بنائے ہیں، او اللہ تعالیٰ سدی دا ټول د انسان د فائدې لپاره پیدا کړی دي. یہ سب پل ہماری صحت کے لیے بہت اچھے ہیں، او دا ټول فروٹس دا زموږ صحت لپاره سدی ډیر زیات فائدہ مند دي. ان پلوں کا ذائقہ بہت مزیدار ہوتا ہے، او د دې فروټس ذائقہ ډیر مزیدار وي. ٹھیک شو؟ نو دا د دې تشریح شو. اور پس یو ګورې دریم، سب کو بنایا میرے خدا نے، ہر ایک جانے ہر ایک مانے. دا مونږه پهلنې لومبه شعر دی، دا مونږ ویلو، صحیح ده؟ نو ګورې مغه شعر دی، سب کو بنایا میرے خدا نے، ہر ایک جانے ہر ایک مانے. دا نثر شو او دا تشریح شو. اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں، جانوروں، پرندوں اور پودوں کو پیدا کیا ہے. اس بات کو سب جانتے ہیں اور اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ خالق صرف اللہ تعالیٰ ہے. اور پس نیکسٹ راځي ګوره، ہوا اور بادل، چاند اور تارے، بارش کا پانی، پل پل سارے. د دې تشریح وایو. راځو دا څلورم نمبر شعر دی ګوره، ہوا اور بادل، چاند اور تارے، بارش کا پانی، پل پل سارے. ٹھیک شو؟ نثر به څنګه لیکي؟ ہوا، بادل، چاند، تارے، بارش کا پانی اور پل پل، ان سب کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے. ہوا یادی، ریزه یادی، سپوږمۍ، ستوري، باران، اوبه، کم فروٹس وغیرہ دا ټول دا چا پیدا کړي؟ اللہ تعالیٰ پیدا کړي. تشریح به څنګه لیکو ګوره، اللہ تعالیٰ نے ٹھنڈی ہوا اور بادل بنائے ہیں. اللہ تعالیٰ کم ٹھنڈی یخ ہوا او بادل چې کم ریزه راغی موږ هغه سری پیدا کړی دي تاکہ لوگ گرمی سے پریشان نہ ہو، ځکه چې خلق د ګرمۍ نه پریشان نشي. کالی رات کو چاند اور ستاروں سے سجا دیا، او کم د شپې رات، کالی رات د شپې تیاره یادې کنه، او چاند او ستاروں، سپوږمۍ او ستوري هغه نه دا سجا کړو، مطلب روشن کړو، رڼا وي، تاکہ رات کو آسمان تاکہ رات کو آسمان سے ڈر نہ لگے، ځکه چې د شپې بیا اسمان نه ونه یریږي، تیاره به وینو بیا خو یریږي کنه. بارش پیدا کی، باران به پیدا کو تاکہ موسم خوشگوار رہے، دې سره سوي موسم خوشگوار وي. پل بنائے تاکہ صحت اچھی رہے، کم فروٹس دے هغه جوړ کړو، هغه پیدا کړ چې تاسو صحت سوي خوي. پول بنائے تاکہ دنیا خوبصورت لگے، کم پول دی، فلاورز دی، هغه جوړ کړو ځکه چې دنیا ورسره خسته ښکاري. نو دا د دې تشریح وا د سلورم نمبر شعر. اور پسې سره جی پنځم نمبر، سب کو بنایا میرے خدا نے، ہر ایک جانے ہر ایک مانے. او مغه لومبه شعر دی، او مغه تشریح تاسو کولای شئ. دا نثر شو. لاندې بیا تشریح ده. اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں، جانوروں، پرندوں اور پودوں کو پیدا کیا ہے. اس بات کو سب جانتے ہیں اور اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ خالق صرف اللہ تعالیٰ ہے. دا داغي تشریح شوا. ٹھیک شو؟ امید لرم تاسو به بدی باندې پوه شوئ. د حمد کومه تشریح وا هغه ما تاسو ته واضح کړه. ٹھیک ده؟ نو دا د حمد ډیفینیشن شو، او دا تلفظ دا سيزونه مونږ ویل، دا په مونږ خوږ اواز سره ویلو، صحیح ده؟ د دې مشکل الفاظ او کوم تشریح هغه مونږ تاسو لنن درک په نننی ویډیو کې. ان شاء الله بل ویډیو کې به بیا د دې سبق نمبر 1 حمد د دې ایکسرسایز به تاسو له درکو.
صحیح ده. د دې ایکسرسایز مشق به تاسو له درکو، بیا به د دې کې چې کوم سوالونه جوابونه دي هغه به هم کو. دې سره زموږ ویډیو سره رسي. خپل سټډي جاری ساتئ. مور پلار خدمت کوي، موږ ته هم دعاګانې کوي. الله حافظ.